خان شیرپاو چې کوم الله ور لډیر عزت ورکړي دا او مخ کې ډیر زیات تللی دي نو دار چا سره ګټلې هغه موږ سره نن دلته خپل کلی کې دلته راغلی دلته دا جرګه چې کوم وه دې ته راغلی وو نو موږ خو دې ډیر فین یو موږ ډیر سپورټ کوو دوی او هر ځای کې دوی سره ګرځو موږ ډیر کوشش کوو چې سره ملاقات وکړو دوی په خپل دې کلی ته راغلي دي او دوی سره موږ ملاو شو نو څه مستوی مننه کوم سلمان او ستاسو څومره کتونکي دی هغوی ته سلامونه وایم او همیش ورته دا وایمه چې معاملات د الله سره ټیکته دی انسان دې درته یا خوب وي یا بده قبر کې د عذاب نه دی نشي بچ کولی نو زه همیش دا خبره کوم ماته ډېر ملګري ملو شي نو زه ورته یمه بد دا د الله مهرباني ده او کله چې انسان د مخلوق خدمت کوي نو الله ملاویږي چې الله ملو شي نو بیا به داسې ملګري تکړه تکړه ملاویږي نو د ده چې څومره کتونکي دي یا زما سره د ده شانتې څوک مینه کوي داسې به له شل کسان به یاره څه ناڅه خلک هم خوښي دې خو ډېر زیات لاړه خو بهرحال د سلمان افیشل خو یوټیوب دی خو فیسبوک کې دا لایک کې د ده مرسته وکړي دې چې د کومې علاقې سره تعلق ساتي دا ډېره پسمانده علاقه ده د میډیا له خاص سره او دې خوا ته رسایي نشته نیټ کار نه کوي موږ چې راغلي نو خلک وي ټیلیفون درته کوي کال نه کیږي نو خلک خلکو خو څه پته نه لګي نو دا دلته کې ډېر غټ غټ مسایل دي خو ان شاء الله موږ هم راغلو په دې مسایلو به هم خبرې ترې کوو نو ضرور چې کوم دی د چینل سبسکرایب کړئ او لایک هم کړئ مننه کوم خوشحاله